سر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسرے پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسرے سمر شور کبھی بسرے سمال خانه خلال که هر سوک سازش کردش که دا سر ولا سر ولا حرام لکور کبھی بسرے دشمن فلن په خبر کې خبرې چې نه ویچي چرته باران ته باران پټي دا څه خبرې چې دا بس بیا ته بیا ته کلا کلا او کوم ځای کوم ځای پتا سه خاموش سمره شور کوي بسر سمره شور کوي بسر دا چې رالی شیرینې ولې مانه خفه مرورې زمانه مرورې غلې ونه تا ته خفه ته دا چې زما مزغه خراب دي مزغه نه دا پیسر غوسه دې ټولې دنیا ته دا او زوري مانه وباس صدا تو واسم ٹوٹے ٹوٹے تو میں والی نور اب جی چیری چیتے پر اشارہ میرے کے زمان دے ناز لو نور سوک دی ولی جزی انسان نیم جو انسان یہ وازی اسی دیشی نا تا تا خبتا دا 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 انسان فطرت ندے انسان د نور انسانانو سره یو ځای اوسېدل غواړي چنه په چنه دیوال په دیوال د ډېرو خلکو په منځ کې هغې سره یو ځای که د دنیا ننګ و شرم نه وې که ناسه ده نو زه به نن همدلته نه واپس نه تلم خو څه وکړم د پلار شملې ساتلو دپاره ما خپله ځواني اور کړه په کور مې زړه کړه خو کوري تا سره مې بې وفایي نه ده کړې نو ما څه ویلي دي نور به څه ووایې هغه ورځ تا زه په کوم حال کې واپس لېږلی وم کله کله زما مزغه کارونه کېږي خو زه پرېږده وه راسې د ډوډۍ وخورو بیا به کور ته هم ځې ناوخته کېږم که نه بچے پر ہی بڑھ کے لگ لگے ہوں ماں گھتے ہم پکے وخلی آزی آتا پوز میدا نکولو تا دی وڑو مور سار جگڑ کی آو سار غن خان مچو کل کل پکی راشی نو تا زی پکارم دی زکا چا مشرانو ویلی دی کور کی پراتو لوکی یو بل سار جنگی گی ایرا اڑکی خان ننے جو مور پلار بیا پچا کرو ہاں یاره کاکا د غي مثالم په کور کې د پرتو لو خو دی چاچی سیا زما سکندر زما بچه چې چا ظالمانه زما بچه بوته سکندر و چرتا ہے لوریا جی پلاری دا دے چا سالی مانگ دلا سا ٹوٹے ٹوٹے پکڑ کے پروت تے اس ماں دل سوئی دے تا پوسی سوک نیشتا بچے فکے گا ماں چاچی لالا دے چی میں دوار اٹلی دی دا سکندر لٹولو پسے ترشتے آوے آپ چاچی آپ لالا ہو اختر شاہ سے کندر لٹو نہ پسی تلی دی آو لڑی ہے لڑی کاکا جی دیکھ دے غر کا
د دې خدای لاسونه مات کا چې په تاسې لاس یې چاتولو. ڈوڑے پاگلے کا نا صرف جان دا پارا نا دخل کو دا پارم اس تے فلسفہ شور اوکلا ہاں کو اختل دا فلسفے نا حقیقت خبر دا رشتیا دی زکا خوزے دا کلی رویستے شو انہیں کا دامی وارا دا کلی با یوزل زمان کی گی زمان دخل بادر نا ہمیں تپوس کو مچے مور پلار دے یاد ہے دا کشمیر پسر دا جگڑا بند شوی دا آو خاموشی دا تا فریش دا زدل روڑے روڑم خدا بچے ہاں آو کنا چکور دا دلو جان شتاو کنا یارا خو ماویل چوگورم چیز ماں بیجی سنگا دا ستا بیجی خدا گلے خو رفبل وجود دنے نشو رو پڑا شو دسے خبر شو کم دے زما غوگ لخوا آواز نرازی خودے دے دے شورا ساتا رفبل کورشتو شید پورے رستہ تو زمانے آئے ٹولر مانگنا پورا کی بی جی وایا کاکا جی میں چاہ وہ لے دو سکندری پر زور بوتا لے دے پتہ نشتے سے چھر دے بوتا لے دے کلا او کم